بیا و خانده و خانده ما چی نیم کنه ظالمه مړه ته ځان ته پاکستانی وې، یو کس دې فالو کړی دی او کنځلې کې، ته ځان ته پاکستانی وې. ها زه لعنت پې پتا باندې چې ته ځان ته پاکستانی وې. زه ستا په مور پلار باندې لعنت پېمه چې ستا غوندې کې بې ضمیر او بې غیرت انسان ته پیدا شوی. پتاسه جی نے ما سرسوک ما ٹارگٹ کئی کنا حضرت سرا سل گزار دی کئی خو جوام قربان چھ دبئی سڑے اور ریلی بس دغه غواړم اور مرد باغا پختون بگڑم چھ خپل نمبر پہ سکرین پری دی سی یاسمینی دا کنزلہ میں دتا اوکڑا دا میں نمبر دے راشا سسٹم میں کالج ہو کا خو سے دبئی سڑے سعودی پورے بیام سعودی پورے کالج ہم دا خبرا آب منم نور نو منم نور دے کئی مشکل ہے لکلی دی دی بنگش 719 یرا زو ہے مجذب لعنت وی مستا پا مشران او پا مور پلار باندې قربان قربان وطن زندہ باد اوس تے مور دا یو پال ور دی وگے موزا سپی بچی یرا شکن زری کے بھی دنیا تے آ پتہ سا جی نے جو صفا خبر کو مریل کستی ماتا دے نمبر راو لگی اور ماتا دے کنزل زیاڑی ہو کی بیا بیا یاد زو افریدیاں خون خون نی ما کے صحیح جکنا ما خو نه دی کړی خو هغه سه غوسه کړم مازغیر را خراب کړ منیر وعلیکم سلام زه قسم ده ته خوره ما کنه کسو په خپکیږي خوشالي کی کنه والله چې زما زه نه دی څنګه یې خیر دی را فل منټل ستا نوم مندې ته پوه نه شم ته وای ډیر غلط غټ تعلق دی دی نو تعلقان خو دې دم وې دې عزت دار خزو تعلقات نه صحیح ده کنه تعلقات نه لرم خو خاندان فیملی کې دومره زور لرم چې دبئی نه بیا لاړ نړو مزدوري ته اون جاړېدو کنه نو زه به د افریدي پلار وینه نه یم بس دا ووم نور څه نه وم تعلقات سی کنه اډم زه تعلقات خلکو سره نه جوړوم کیسا ہے حضرت تم کیسا ہے ہاں قربان تم کیسا ٹھیک ہے الحمدللہ تم پھر ہار گیا تم ہاں کیا کروں یار تمہارے پاس بڑا بڑا لوگ بیٹھا ہوا ہے ہم تو غریب آدمی ہے یار کیا کروں بس ابھی میں نے کاٹ دیا گیم نہیں کرے گا اور سارا ہار دیا خلاص ما ٹولی بے لیل نکو منور مڑا سکم گیمو لے ماتا گٹی آگا زی کہا غزان سرنا کی نگولی دو ٹاز او گیم درانا گٹی ٹاز او گیم گٹی داد بھی خکار کئیسا غریب تبا دیا آو یار دا خبر دیتا یو کر غریب تبا دیا خواہ نہ سعودی تا ور شکا نہ ماتا سوائے اور دل تنا لار چھا سوک دی سوک دی سوئی خالد بھائی دا سے سوک یو سڑے تا میوٹ کڑیو کنا دا سے خبر سے سوک کئی دا دستی بلاک کوا ماتا دا سے خلق کو ضرورت نیشتا بلاک کوا مڑا دا دا بے اوقات بچی بلاک کوا دا پزولو دا بے اوقات دا بے حیثیت بچی احمد بکر اللہ پلاس کی دی چا تم دا حق نہ دیسی یو سرطوری تا کنزلی کئی یو سڑی پا سوزیدو کے صحیح ده کنه هغه خپل اور پکې لګېدلی اور ټارګټ ما کوي نو دا د دې په لاس کې خو نه ده کنه بیا چې سوره زور ما ته الله را کړی دی بیا به هغه زه استعمالوم کنه خبره داسې ده چپ شای بڑوا بچیا دا مخ دې وګوره لکه د سپی غېڼ زه چپ بڑوا بچیا سوری گولی چل گیا بہت کنٹرول کرتا ہے ظالم میرے کو بس یہ نو وچ ڈز یو کو جس پہ بھی یاد کو میں ڈز یو کو کار دیو کو جا وطن تے نزی زما انشاءاللہ ہاں بس لک ٹائم پاتے رہے زما خیر اسا ٹک ٹاک والا نے امیر خان وعلیکم السلام اس میں شامل بھی کوئی فیس بک والا قیامت تک بھی پیچھے رہے گی معلوم نہیں ہے پتہ نہیں ہے پتہ نہیں لگی چیتا سوے سعید آفریدی آو جی شکر دے
आई हैव टू गो यास्मीन, सी यू नेक्स्ट टाइम। ओके वतन, ओके इंशाल्लाह, अल्लाह हाफिज़, गुड नाइट, वालेकुम सलाम गुड नाइट। वरहमतुल्लाह।